داغی وضاحت کو متوجہ ہے نو اغه کی نیمی پریخی دی او نیمی کٹکڑی دی نیمی خبرې پریخی دی نیمی کٹکڑی دی زدا اغه خبرې وضاحت نن بیا کو چې څه خدای کوي اغه مخلوق نه کوي او چې څه مخلوق کوي اغه خدای نه کوي سل کاله په مخکم ولاړو حسن په ولاړو چ سکای چې خدای سکای هغه مخلوق نه کوي او چې مخلوق سکای اواز نه کوي مخلوق زنا کوي اواز نه